Granulitunku, assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu. The QuickBooks does that read the course per Pashto jiba de la semivers ders ta kharak last. Po tir derski munga pate khabari kadwi chisanga kawalishu mukhtalif qisma transaction na the make journal journal entries the tariqna po QuickBooks program ke record ko. نن په یو بل مهم موضوع چې په نوم د کلاس ټریکینګ او ملټیپل سایټس یادیږي خبرې کو. د نن په درس کې غواړم اول تاسو سره په دې باندې بحث وکړم چې څنګه کولی شئ تاسو په کویک بوکس پروګرام کې کلاس ټریکینګ او ملټیپل سایټ فعال کړئ، او دغه نه وروسته بیا تاسو سره په دې خبرې کوم چې ولی مونگا کلاس ٹریکنگ او ملٹیپل سائٹ پا کوئک بکس پروگرام کی فالکو. نو دا فالکو لو نمخ کی دی نمخ کی چیزا کلاس ٹریکنگ بانے شروع کم یا ملٹیپل سائٹ بانے شروع کم چی دا سنگا فالکی گی، غوارم تا سر پدی خبریو کم چی ولی مونگا کلاس ٹریکنگ او ملٹیپل سائٹس پا کوئک بکس پروگرام کی استعمال ہو. کچیر تاسو پا یو ادارہ کی کار کوئی که هغه په هر پوزیشن کې وي، که فایننس آفیسر است یا اسسټنټ است یا منیجر یا سپیشلیست، هر پوزیشن چې او تاسو نه د هغې ادارې رئیس وغواړي چې تاسو د هغې ادارې مصارفات ډپارټمنټ وایز جدا کړئ. یعنی په دې معنا که چیرې تاسو نه څوک وغواړي چې تاسو ماته معلوم کړئ چې په 2021 کال کې اول کوارټر دپاره، یعنی اول درې میاشتو دپاره، منگ د فائنانس ڈپارٹمنٹ دپارہ سمرا ایکسپینس یا مصارفات کڑی، منگ د سیلس اینڈ مارکیٹنگ ڈپارٹمنٹ دپارہ سمرا مصارفات کڑی دی، او منگ د آئی ٹی ڈپارٹمنٹ دپارہ سمرا مصارفات کڑی. نو دا کار تاسو د کلاس ٹریکنگ پواسطہ بنی کولی شی. او په همدې شکل د مثال په طور کې یو پانتون په نظر کې ونیسو، مونږ نه د پانتون رئیس پښتنه وکړي چې تاسو مونږ ته معلوم کړئ چې په 2021 کال کې یا د میاشتې په اساس یا د روبې په اساس باندې یا د شپږ میاشتو په اساس باندې تاسو ماته دا معلوم کړئ چې اقتصاد پوهنځۍ نه موږ څومره عاید ترلاسه کړی دی، کمپیوټر ساینس پوهنځۍ نه څومره انکم یا عاید ترلاسه کړی مونږه، او په همدې شکل باندې حقوق پوهنځۍ څخه څومره عاید موږ ترلاسه کړی دی. نو دا کار د کلاس ټریکینګ په واسطه باندې موږ کولی شو. دا خبر خو خلاص شو. ملٹیپل سائٹ والے مونږ استعمالو، ملٹیپل سائٹس یا سائٹ دے پر استعمالو کچیر زمونږ یو بزنسی او مونږ د بیرون نه مثلا واردات لرو، یو جنس واردو افغانستان ته، زمونږ مرکزی دفتر د مثال په طور په کابل کې دی، او مونږ ولایتی دفترونه هم لرو، د مثال په طور په ننګرهار کې دفتر لرو، برانچ لرو په بغلان کې، برانچ لرو په قندهار کې، برانچ لرو همداسې نور ولایتونه. کله چې مونږه جنس واردو مستقیم کابل ته مرکزی دفتر ته انتقالو راوړو، دغه نه وروسته بیا دا جنس مونږ څه کوو خپل سایټون ته، یعنی ولایتي دفترونو ته انتقالو. نو که چیرې تاسو دغسې به کاروبار ولرئ چې د مرکز نه، مرکزی دفتر نه ولایت ته چې د سایټس په نوم یادیږي جنس انتقالوئ، دغې منظم مدیریت وکئ، د دې دپاره مونږ ملټیپل سایټس په کویک بوکس پروګرام کې فالو کوو یا انیبل کوو او دغه څخه استفاده کوو. نو اوس راځو ډېر خبرو نه تیریږو، د دې د فالولو په طریقه باندې کار کوو او عملی دا استعمالو چې څنګه تاسو د دې څخه استفاده کولی شئ. دې دپاره څه کوم، راځم کویک بوکس پروګرام خلاصومه، او دغه نه وروسته ګورئ کله چې ستاسو په کویک بوکس پروګرام کې ملټیپل سایټ فالو سي، صحیح ده، یا کلاس ټریکنګ فالو سي، دغه لیست مینو کې تاسو سره یو کمانډ په نوم د سایټس ملټیپل سایټس دلته راځي، او یو کمانډ په نوم د کلاس دلته فعاله کیږي چې فعلاً موږ سره نشته دی. نو د فعاله کولو لپاره زه راځم ایډټ مینو ته. ایډټ مینو ته چې کله راغلی را به شي، پریفرنسز ته به راشي. دلته چې کله راغلی، اول غواړم چې کلاس ټریکنګ فعال کړم. د کلاس ټریکنګ دپاره د اولنی
کمانډ چې په نوم د اکاونټینګ دی په دې کلیک کوو راځو کمپنی پریفرنس ته پریفرنسز ته چې راغلی دلته وګورو موږ سره یو کمانډ په نوم د یوز کلاس ټریکینګ فور ترانزیکشن آیا تاسو غواړئ چې کلاس ټریکینګ د کوم ترانزیکشنونه چې تاسو ریکارډ کوئ د هغه دپاره استعمال کوئ نو که چیرې په دې کلیک وکړو کلاس ټریکینګ زموږ څه کیږي فعاله کیږي دا نور آپشنې چې دي زیاتې دي خو خیر په هغه باندې ډېرو باندې بحث نه کوو دلته چې دا یو آپشن لاندې لیکلی دی پرامپټ ټو اساین کلاسز دا په دې معنی چې کله زه یو ترانزیکشن ریکارډ کوم او هغه دپاره ما کلاس نه یې اساین کړی نو ته به اټومیټیکلی ما ته میسج راکوې پر صورت دا مې کلیک کړ اوکې مې کلیک کړ دا هم چې کله اوکې کلیک کړو تاسو راشي لس مینو کې اوسوګر دلته موږ سره په نوم د کلاس لیست یو کمانډ اضافه شوی دی یعنې کلاس ټریکینګ اوس فعاله شو دا چې موږ څه وخت استعمالوو هغه چې دا خبره ده که چیرې موږ وغواړو چې ملټیپل سایټس فعاله کړو دې دپاره بیا راځو ایډټ مینو ته پریفرنسز ته راځو او د هغه نه وروسته بیا راځو دلته آیټمز ان انوینټري ته راځو کمپنی پریفرنسز ته راځو دې ځای کې هلته موږ سره یو کمانډ دی په نوم د اډوانس انوینټري سیټنګس که چیرې ستاسو په کویک بوکس کې دغه ورژن د کویک بوکس تاسو استعمالوئ که په دې کې دا کمانډ کار ونه کړي تاسو نشي کولی ملټیپل سایټس په کویک بوکس پروګرام کې استعمال کړئ دا ورژن چې زه استعمالوم دا انټیټ کویک بوکس انټرپرایز سلوشن 2020 دی یعنی انټرپرایز سلوشن دی کویک بوکس انټرپرایز سلوشن دا ټرایل ورژن دی ما د انټرنیټ څخه ډاونلوډ کړی دی ګیټ ان ټو پی سی ډاٹ کام سایټ ټبل آر چې هغه ځین تاسو ډاونلوډ کولی شئ په دې ورژن کې اډوانس انوینټری کار کوي یو څو دوستان نور هم داسې میسیج کولی او د هغه سوال دا و چې استاد څنګه کولی شو مونږه اډوانس انوینټری کمانډ څخه په کویک بوکس پروګرام کې استفاده وکړو کنه دا فعاله کو ځکه زیاتره ورژنونه کې اکاونټنټ کې دا کار نه کوي زما په خیال باندې ما خو وکتو نو په کې کار نه کول پکې نو په دې کې شری دا دې ځین تاسو فعاله کولی شئ دلته چې کله راغلی دې باندې موږ لږ وکړو دلته دغه اولنی ټاپ چې دی موږ سره په نوم د ملټیپل انوینټری لوکیشن چې په حقیقت کې د سایټس په نوم یادیږي یعنی ملټیپل انوینټری سایټس دې ته به راشي دې کې ګوره هلته یو کمانډ لیکلی ملټیپل انوینټری سایټس از انیبل اوس فلن دا ډسیبل دی چې کله په دې کلیک وکړي دا انیبل شو چې په دې هم کلیک وکړو د هغه نه وروسته به راشي اوکې به کلیک کوي او بیا به اوکې کلیک کوي چې کله مو اوکې کلیک کړ څومره صفې چې خلاصې دي ستاسو په پروګرام کې دا به ټولې بندې شي تر څو دا تغییرات تطبیق شي د هغه نه وروسته زه چې کله اوس راشم لیست مینو ته لیست مینو ته چې راشي هلته وګورئ تاسو سره یو بل کمانډ په نوم د انوینټری سایټ لیست په نوم باندې دلته فعال شو یعنی سایټ ملټیپل سایټ موږ سره دلته فعال شو یو کمانډ او د کلاس په نوم باندې هم یو بل کمانډ موږ سره فعال شو دا خو اوس فعال شو طریقه د استفادې څنګه دا څنګه کولی شو د څخه موږ استفاده وکړو ګورئ کلاس لیست خو مې تاسو ته وویل چې دا موږ د ترانزیکشنونو لپاره استعمالو اول زه راځم د کلاس لیست په مثالونو باندې تاسو سره کار کوم د دې لپاره زه څه کار کوم راځم ډایرکټ چیرته راځم کمپنی مینو ته راځم میک جرنل جرنل انټریز باندې کلیک کوم صحیح شو دې باندې چې کله کلیک وکړو ښه ګورې دا زه بیرته بندوم په بخښنې سره دا مې بند کړ اول دې نه مخکې چې تاسو کله ترانزیکشن ریکارډ کوئ اول به تاسو خپل کلاسونه مشخص کړئ صحیح ده کلاسونه د ډیپارټمنټ وایز زه خپل دا ډیپارټمنټونه چې دا مشخص کوم دا د کوم ځینو مشخص کیږي همدې کلاس ته برشي دې باندې چې کلیک وکړو موږ سره فعلاً هېڅ کلاس نشته دی ځکه تر څو چې تاسو کلاس جوړ نه کړئ ترانزیکشن ریکارډ کول بې فائدې دي نو زه څه کوم دلته راځم کلاس ته راغلم نیو کلاس اخلم نیو چې انتخاب کو تاته وایي کلاس ته څه نوم ورکوې دلته ستا خپله خوښه ده ډیپارټمنټ وایز کلاس جوړول غواړئ د پوهنځۍ وایز تاسو کلاس جوړول غواړئ زه غواړم چې مثلا زه ورته یم چې یاره ډیپارټمنټ وایز جوړوم زه تم چې آی ټی ډیپارټمنټ صحیح شوه ډیپارټمنټ مې ولیکو یو دانه کلاس زما دا دی صحیح شوه دغه نه وروسته نیکسټ مې کلیک کړو راځم بیا لیکم چې مثلا سیلس اینڈ مارکیټنګ سیلس اینڈ مارکیټنګ په نوم باندې مارکیټنګ په نوم باندې بل ډیپارټمنټ جوړ مې کو بیا نیکسټ مې کلیک کړو بل ډیپارټمنټ جوړوم د فائنانس په نوم باندې صحیح شوه فائنانس ډیپارټمنټ اوکے مکلے کہ دری ڈپارٹمنٹ ہم جوڑ کرو اس دا مثال پہ طور باندھے ز ایکسپینس کوما مصارفات ریکارڈ کوما دے دے پار اعظم کمپنی مینو ترازم دا نروس تا میک جنرل جنرل انٹریز بانے کلک کوما انٹری نمبر چیز ما اول دے ان دی نمخ کی ما کم ٹرانزیکشن نہ دے ریکارڈ کرے ڈیٹ تا انتخابو ما
کم تاریخ انتخابوم پنځه لسم تاریخ انتخابوم د مثال په تور باندې زه ورته یم چې په دغه تاریخ باندې اول زه ګورم چې ما سره کوم اکاونټ شته چې هغه کې پیسې اوسي ما سره نشته دی مثلا ما سره هیڅ اکاونټ نشته دی زه راځم یو بینک اکاونټ ډاټ کوم او په هغه کې چې دی اوپننګ بیلنس ډاټ کوم بینک په انتخاب کنټینیو مې کلک کړو ومې لیکه چې اے آی بی بینک دا مې واغستو اوپننګ بیلنس مې اډ کړو پکې تقریبا دی کې ومې لیکه چې مثلا دی کې ما سره $60,000 دی صحیح شوه دا د کم تاریخ ته ورته چې دا د اول ډسمبر ما سره اوکې سیو ان کلوز مې کلک صحیح شوه نو زه ورته یم چې ښه راځم ورته یم چې ما مصارفات وکړو صحیح شوه لاندې لاندې راځم ایکسپینس اکاؤنٹ ته ایکسپینسز چې دي د مثال په طور باندې زه ورته یم چې ما چې دی څه چلو کړو ریپیر اینڈ مینٹیننس مې وکړو صحیح شوه د څومره روپیو ورته یم چې یاره د $500 ریپیر اینڈ مینٹیننس مې وکړو صحیح شوه او دا ریپیر مینٹیننس چې تاسو وکړو د پیمنټ تاسو د کم ځینه وکړو زه ورته یم چې د ای آی بی بانک ته مې وکړو دا خو صحیح شوه تاسو ڈیبٹ او کریڈٹ اکاؤنٹ مشخص انتخاب کو صحیح دمنگ دلتا اس دے ڈیبٹ او کریڈٹ پر رولس خبر ہی نہ کہو چھ ول دا ڈیبٹ شو دا کریڈٹ شو دے بارے کے منگ مخ کی خبر کڑو صحیح میمو کی کس معلومات لکھ ولی کی ضرورت ہم چھ پنز سوا یو ایس ڈی پیڈ ایز ریپیر اینڈ مینٹیننس ایکسپینس صحیح شو فور دی منتھ آف د مثال په تور باندې سوی مش مې انتخاب کړل ډسمبر څه شو ډسمبر مې انتخاب کو همدا مې کاپی کو لاندې مې دلته پیسټ کو نیم کې هیڅ شی انتخابومه دلته که تاسو وګورئ موږ سره یو بل کالم اضافه شوی په نوم د کلاس دا چې کله تاسو کلاس انیبل کې دا فعاله کیږي چې کلاس ډسیبل دا کار نه کوي نو دلته به تاسو هغه ډیپارټمنټ مشخص کوئ چې دا ایکسپینس تاسو کوم ډیپارټمنټ دپاره کړی زه ورته یم چې یاره دغه ریپیر مینټیننس ما آی ټي ډیپارټمنټ دپاره کړی دی صحیح شوه دواړو هغه کې به زه د آی ټي آی ټي واخلم دغه نه وروسته بیا څه کوم سیف ان نیو کلک کوم بیا راځم څه کوم زه ورته یم چې یاره په همدغه تاریخ پنځلسم تاریخ د ډسمبر باندې ما څه چل وکړو نور ریپیر اینڈ مینٹیننس مې وکړو پیسې پیمنټ مې وکړو مصارفات مې وکړو صحیح شوه ریپیر اینڈ مینٹیننس مې بیا ورته انتخاب کړو دا ځل مې د $1,000 په قیمت ریپیر اینڈ مینٹیننس وکړو او دا ریپیر مینٹیننس پیسې ما د کم ځینو پرداخت کړې د ای آی بی بانک څخه میمو کې هماغه شیلی کوم فقط دغه $1,500 اخلم زر کوم صحیح شوه دا مې زر کړ دلته راغلم دا مې زر کړې ورته او بس صحیح شوه دیز کې دا ځل کلاس کې څه انتخابو مخکې آی ټي کنه دا ځل ورته سیلس اینڈ مارکیٹنگ انتخاب ہوما دیز کم سیلس اینڈ مارکیٹنگ دیز کم سیلس اینڈ مارکیٹنگ بیا میں سیو ان کلوز بند مکلے گو صحیح شوا سیو ان کلوز بند مکلے گو اس چیز کلا رپورٹ ازما رپورٹ کلا راشم کمپنی فائنینشل تا دلتا راشم پروفٹ اینڈ لاس بند مکلے گو پروفٹ اینڈ لاس کی دلتا سکو ما زورتا ہم چی دس منت دا میاش میں انتخاب کرا زورتا ہم دیدی میاش ما تاسو ټول مصارفات وخی دا ما ته وایي چې په دې میاشت کې تاسو ټول مصارفات کړي څومره تقریبا $1,500 هم کړي دي صحیح ده دا $1,500 خو نور معلومات خو موږ ته راکوي مکمل چې دا دي که چیرې تاسو وغواړئ چې دغه مصارفات چې شوي دي دا تاسو د کلاس په واسطه باندې جدا کوي صحیح ده که زه وغواړم چې ما ته صرف د ډیپارټمنټ په وایس دا خو ټول عمومي ماته مصرف کوي چې ما ایکسپینس کړي د ډسمبر میاشت لپاره $1,500 زه ورته چې نه ما ته صرف تاسو داسې وکړئ چې ما ته وښیئ چې آی ټي ډیپارټمنټ لپاره څومره ایکسپینس موږ کړي دا کار موږ بیا د کلاس ټریکنګ او د کسټمایز رپورټ او فلټرنګ په واسطه باندې کولی شو دلته راځم کسټمایز رپورټ دلته چې کله راغلم فلټر ته به راشي فلټر کې به دلته وګورو تاسو سره یو کمانډ په نوم د کلاس اوس ټول کلاسونه ماته ښیي آل کلاسز زه ورته یم چې وروره ماته آل کلاسز مه ښیه ماته صرف فاینانس ډیپارټمنټ وښیه چې فاینانس ډیپارټمنټ لپاره ما ډسمبر میاشت کې ایکسپینس کړي که نه اوکې کلک چې کله تاسو اوکې کلک وای نه ډسمبر میاشت کې مونږ د فاینانس ډیپارټمنټ لپاره هیڅ مصارفات نه درلودل
پم دې شکل بیا راځم ورته مخا چې فایننس د پاره نه درودله فلټر ترازم زور تم داسر خیمات د چالو کا فایننس مخه آی ټی ډپارټمنټ دوه د پاره ما سومره ایکسپنس کړی اوکې می کلیک او $1500 تا دې د پاره ایکسپنس کړی دی او کچی ریزورت تم چې نه ما ته صرف سو کا نه فلټر کې راش مرتم چې ما ته کلاس کې کم کلاس خو ورتم چې سیلز ان مارکیټینګ خو نو ما ته وشته د پاره $1000 ایکسپنس کړی دی نو تاسو وکړه دا خو ما تاسو ته یو بیسک ساده مثال راکړه تاسو خپل بزنس کې کولی شئ هر ډپارټمنټ دپاره هر ایکسپنس دپاره د هر میاشت دپاره تاسو دغسې سیستم مخکې بوځئ نو په دې شکل تاسو کولی شئ ډپارټمنټ وایز مثلا تاسو کلاس ټراکینګ وکړئ د ایکسپنسز دپاره په همدې شکل د انکم دپاره صحیح ده چې د اقتصاد پوهنځۍ دپاره اقتصاد پوهنځۍ څخه موږ څومره عاید درلودله د کمپیوټر ساینس دپاره هم څومره درلودله بیا تاسو هماغه په نظر کې نیسئ د هماغه په اساس باندې آینده پلان کې آینده کال کې تاسو پلان جوړوئ او مصارفات او نور بودیجه د شیانو ته تعینوئ نو دا د کلاس ټریکنګ کیسه خو خلاصه شوه بل موږ سره پاتې شو چې شی انوینټری سایټ لیست پاتې شو دې نه مخکې چې مونږ انوینټری سایټ لیست باندې کار وکړو اول باید موږ خپل سایټونه جوړ کړو صحیح ده لکه مخکې مې تاسو ته وویل چې زموږ مرکزی برانچ په کابل کې ولایتي په ننګرهار کې په قندار کې بهوي په بغلان کې به همدې شکل نور دې نه مخکې چې تاسو ټرانزیکشنونه ثبت کوي یا مثلا چې واخلئ هغه سایټ ته ولیږي تاسو اول سایټونه خپل د سایټ لیست جوړ کړئ نو د انوینټری سایټ لیست د جوړولو دپاره به تاسو په دې کمانډ کلیک وکړئ چې کلیک وکړو اوس فعلاً موږ سره هیڅ سایټ نشته کله چې تاسو ملټیپل سایټس فعال کوي دغه یو آیټم دلته په نوم د ډراپ شیپ خپله جوړیږي دا که تاسو ډیلیټ کوئ هم څه مشکل نشته دی او کم دلته پرېږدئ هم څه مشکل نشته دی زه څه کوم د نوي سایټ جوړولو دپاره رایټ کلیک کوم نیو انتخاب هم یا دلته راځم انوینټری سایټس ته دلته نیو انتخاب نیم چې انتخاب کو نوم به ورکړي سایټ ته داسې نوم ورکړي زه ورته چې کابل مین برانچ صحیح شوه مین برانچ مې ورته ولیکو دا مې ورته ولیکو نو ډسکرپشن کې تاسو څه لیکئ ولیکئ که نه لیکئ څه مشکل نشته د دې سایټ کنټاکټ سایټ کنټاکټ نمبر لیکئ فون نمبر لیکئ هر څه چې لیکئ دلته ولیکئ مثلا زه فون نمبر کې لیکم 0 85 56 43 13 ولیکو صحیح شوه دیسې کې هلته تاسو کولی شئ چې سایټ کنټاکټ پرسن نوم ولیکئ صحیح شوه او ایمیل کې نور څه معلومات لیکئ ولیکئ او په ایمیل کې ایمیل تاسو لیکل کیږي سایټ اډرس کې تاسو کولی شئ ولیکئ چې کوټې سنګي صحیح ده کوټې سنګي او دغه نه وروسته لیکم چې ڈسٹرکٹ نمبر 3 دا متولیک نور کا ایڈریس مشخص لری مشخص ولی کہ نہ لری اس خبر نشتا دا غن روستا بیا نیکس پانی کلک کوما بل سب سائٹس یعنی پروونشل سائٹ نو لکما ولایتی سائٹ نو لکم چے ننگرہار برانچ دا مر تو اگست و ملکم نور معلومات نه لیکم دا غن روستا میس تاسو به ټول لیکي زه خود تاسو ته مثال در کوم نو زکه زین لیکم چې وخت زین شي ننګرهار برانچ نیکس باندې مې کلیک وکړه بیا مې ولیکه چې مثلا کندهار برانچ بیا مې نیکس باندې کلیک وکړه او بل مې ورته ولیکه چې بغلان برانچ دا مې ولیکو اوکې مې کلیک کړو څلور دانه ما سایټ ځان د پنسه کړو انیبل یا اکټیویټ یا کریټ مې کړو صحیح شوه اول خو انیبل کیږي کمانډ بیا غن وروسته کریټ کیږي دا اوس ما کریټ کړو اوس کو ګورې زه چې کله خریداری کوم د خریداری دپاره به تاسو اول داسې چلو کې رای به شي لیست ته آیټم لیست کې به تاسو سره آیټم اوسي چې تاسو چی اخلي خرڅوي بیرته زه یو آیټم از مثال اټ کوم رایټ کلیک مې کړو نیو مې انتخاب کو یو یا دوه درې دانې انوینټری پارټ اټ کوم دلته سره زه موږ لیکو چې زه د مثال په تور باندې ډیل لټیټیوډ کمپنۍ سکرین اخلم صحیح شوه دا اخلم دا امپورټ کوم بیا خرڅوم یونٹ آف میجرمنٹ کے دل ترازم لرن دل تو سنگل یونٹ آف میجرمنٹ اخلم او ایچ انتخاب ہوں دیجی کی دا مرتا انتخاب کا ایچ او فینش سیلس انفارمیشن کے امدغ معلومات چی دل تما لکلی دی امدغ سیلس انفارمیشن کے اخلم پرچیز انفارمیشن کے او بخی او سیلس انفارمیشن تم دا لوں دا پسو تاسو ته تمامي گی مثال په تور باندې تاسو ته پسو تمام شوې دي دا قیمتون تاسو وسم کولی شي فکس ولې کوي خو کولی شي روسته چینج هم کوي کو اوسې پرې دې روسته هم لیکل شي فرق نه کوي مثال په تور باندې
دا متدان تمامیږي په $40 باندې صحیح ده او کله چې تاسو یو آیټم اخلي نو هغه د پاره یو اکاونټ موږ سره په چارټ اف اکاونټس کې په نوم د کاسټ اف ګډ سول اتوماتیکلی خپل هغه سره لینک کیږي صحیح شو او چې کله چې څه خرڅوي دا په څو خرڅوي تم چې بیرته خرڅوم دا په $25 باندې صحیح ده نو د خرڅول لپاره باید موږ یو اکاونټ پر چارټ اف اکاونټس کې په نوم د سیلس ولرو دلته ګورو چې سیلس په نوم باندې اکاونټ شته که نشته که نه جوړوي دا بالکل شته دی سیلس مې انتخاب کړو کوانټیټي آن هینډ دا شیان نه لرو صحیح شوه دا زه صفر پرېږدمه که چیرې تاسو سره اوسي دا کولی شي مشخص سایټونه کې ولیکي چې کوانټیټي آن هینډ ما سره بغلان سایټ کې مخکې از ا اوپننګ بیلنس از ا اوپننګ انوینټري ایسټ موږ سره دونه شته زه ورته وایم چې نه هیڅ شی هم نشته دا پرېږدم داسې دغه نه وروسته بیا نیکسټ باندې کلیک کوم دا ځل بیا څه کوم د سکرین په ځای باندې څه کوم کیبورډ لیکم د همدغه لیپټاپ کیبورډ هم موږ اخلو خرڅوي یونټ آف میزرمنټ مې دې دپاره بیا ایچ واغسته پرچیز انفارمیشن مې دا ولیکو سیلس انفارمیشن مې دا ولیکو دته مې قیمت ورکړه مثلا دا زه په $10 اخلم او خرڅوم یې په $15 باندې کیبورډ دی نور معلومات یې صحیح دی اوکے مې کلیک نور شی نه اټ کوم دغه دوه دانې آیټمه په آیټم لیست کې په انوینټری پارټ کې ما اټ کړو صحیح شو دې په باره کې بیا موږ وروسته خبرې کوو چې کله موږ لیست مینو ته راځو دې په باره کې بیا ډېرې خبرې دي دا کار مې چې وکړو اوس زه راځم خریداري کوم اوس دې نه مخکې چې خریداري وکړم راځم اول انوینټری ته انوینټری مینو کې تاسو وګورئ دلته راځم فزیکلی انوینټری ورشیټ کمانډ باندې زه کلیک کوم چې ما ته معلوم شي چې ما سره انوینټری شته که نه شته په دې مې کلیک وکړو ما سره دوه قلمه جنس شته خو البته نمونه شته خو جنس آن هینډ نه لرم دنه کوانټیټي آن هینډ ما سره نشته دي یعنې زه دغه دوه قلمه جنس چې نمونه دلته لیکل شوي دا اخلم خرڅوم خو فعلاً ما سره هیڅ شی هم نشته آن هینډ نه لرم زه څه کوم راځم انوینټری ته چې راغلم وبخئ وینډر ته راځم دا خریداري کوم صحیح شوه بغیر د دې نه چې زه مثلا کریټ پرچیز آرډر جوړ کړم یا ستاسو ذهن کې داسې سوال راشي چې ستاسو پرچیز آرډر څه ډول کېږي دا وروسته موږ وایو بیا ښه اوس چون دلته راغی ضرورت شو ځکه تاسو ته اتوماتیکلی ډایرکټ په دې باندې کار کوم د مثال په طور باندې ما زه او چېرته لاړم جنس مې واغسته صحیح شوه او دغه سره مې بل ماته راکړه لاړم بازار کې مې یو چی واغسته خوښ مې شو وامې غستو بل مور سره وو نو هغه به ته باید په کویکبوک کې ورسه چې ریسیو آیټم انټر بل ما آیټم ریسیو کړو او دغه بل هم زه غواړم په کویکبوکس کې ورسم تر څو چې بیا هغه نه وروسته موږ پی بل دغه وشو کولی کله چې تاسو جنس ریسیو کوئ په تنهایی باندې دلته باید تاسو دلته یو کمانډ په نوم د ریسیو آیټم دا انتخابوي که ورسره بل هم اوسي نو بیا ریسیو آیټم ان انټر بل به انتخابوي که چیرې تنا تنهایی چې یو دفعه آیټم ریسیو کوئ بیا پی دغه بل تاسو ته راځي نو تاسو به اول دا کمانډ استعمالوئ ریسیو آیټم دغه نه وروسته چې بل رسوئ بیا به انټر بل ته راځي بیا به پی بل کوئ نو زه ورته وایم چې ما یو جنس واغست ورسره بل و دا زه رسوم کویکبوکس کې دلته راغلم ښه دا جنس چې تا ریسیو کړو صحیح شوه ریسیو آیټم دا آیټم چې تا ریسیو دا د چا نه ریسیو کړو د وینډر نوم بدلته انتخاب کړي ما سره چې وینډر نشته چې نوې کمپنۍ ما جوړه کړې دلته زه د ایکس وای زیډ کو نوم باندې نوم ورکوم دا یو وینډر دی زمونږ صحیح شوه اوکې مې کلیک دغه وینډر نه تا چې شی ریسیو کړو نور شیانو په باره کې زیات خبرې نه کوو صرف دلته لیکم په دغه تاریخ باندې په کم تاریخ په 15 تاریخ باندې ما څه چلو کو یو دغه آیټم مې واغست یا ریسیو مې کو صحیح شو بل مې دا واغست کوانټیټي څو دانې ته واغستې زه ورته وایم چې یاره تقریبا 40 دانې مې 10 دانې مې دې نه واغستلې او 10 دانې دې آیټم نه مې واغستلو یو قیمت ما ته ښیي چې په سومه تمامېږي د 10 دانو څو کېږي صحیح شو ټول معلومات ما ته راکوي دلته که چیرې هغه بل نمبر تاسو ته معلومې کولی شل ته ولیکئ چې مثلا زه لیکم چې INVC نمبر لیکم چې 012 دا دغه انوایس نمبر دی چې ما ته یې راکړی دی اډرس معلومات ټول خپل راځي که چیرې دغه دواړه قلمه جنس چې تاسو اخیستی دی نه صحیح شو ریسیو هم که دا تاسو مستقیم همدې وبخئ دلته خو کلاس ټریکینګ دی چې دې په باره کې موږ خبرې کړو دی کې خبرې نه کوم که چیرې تاسو دغه جنس چې تاسو ریسیو کړی دی صحیح ده دا تاسو یو مشخص سایت ته انتقال کړي یعنی مثلا مونږ راوړلو بیرون نه کابل ته راوړلو مستقیم نو دې ځکه تاسو به هغه انتخاب کوي صحیح شوه سایت برانچ انتخاب کوي سایت ما مثلا کابل مین برانچ انتخاب کله چې تاسو دا انتخابوي ګورئ دا میسج مونږ ته راکوي دا میسج دې دپاره دی لکه مخکې چې ما وویلې
کچیری دغه دوه قلمه جنس چې تاسو انتقال کړ د بیرون نمراوړ افغانستان ته کچیر دا ډایرک همدغه کابل مین برانچ تاسو انتقال کړی دا دواړه قلمه جنس نو دلته به یس انتخاب کوي ګورل ته وایي ډو یو وانټ ټو یوز دس سایټ آن آل انوینټری آیټم آن دس فارم که ته وایي چې نه دا لس قلمه چې دی کابل برانچ ته زه ما ولیږو یا انتقال مې کړو رام ای مې وړ او دا لس قلمه نور مې چې د مزار برانچ ته یوړ یا د بغل انتخاب زه ورته وایم چې نه دا دواړه ما ډایرک انتقال کړو کابل مین برانچ ته دلته وګورئ کابل کابل راغی کلاس مونږ مخکې خبرې کړو کلاس په باره کې خبرې نه کوو صحیح شوه د هغه نه وروسته سیو ان کلوز باندې کلک کوم چې کله زه په سیو ان کلوز باندې کلک وکړم ما ته وایي ګوره وایي سایټ تاسو نه دی کلاس تاسو نه دی د لپاره هغه کړی سینډ کړی زه ورته وایم فرق نه کوي کلاس په باره کې مونږ مخکې خبرې کړې وې سیو اینی وی نو اوس تاسو وګورئ زه چې کله راشم انوینټری ته فزیکلی انوینټری ورکشیټ باندې کلک وکړم دلته ما ته ښیي چې تا سره ڈیل لیٹیٹیوڈ سکرین دی یو آئٹم بل چری ڈیل لیٹیٹیوڈ کی بورڈ دی لست آنے دل لارے لست آنے دل لارے کچھر واڑے دا سائٹ پاس آسو گوری شدہ پا کم سائٹ کی دی بیدل تا ریپورٹ چکل تا سورا شی ریپورٹ کیو گوری مونگ سارا پنم دو انوینٹری او بل بخش دی ریپورٹ پارا دل تا گور کوانٹیٹی آن ہینڈ بائی سائٹی لکل چکل پا دی کلگو کی تاس تخی چھے تاس سارا تقریباً لس قلم جنس دی یو کی بورډ دی یو سکرین دی لستانې دا دی لستان ده او دا دواړه تاسو سره په کوم برانچ کې دي دا په کابل مین برانچ کې دي اوس که چیرې زه وغواړم چې مثلا دا د یو برانچ نه بل برانچ ته انتقال کوم دی دپاره زه راځم انوینټری ته ټرانسفر انوینټری باندې کلک کوم د مثال په طور باندې تاریخ انتخابوم ورته پنځلسم تاریخ مې واخیستلو په شلم تاریخ باندې دا زه انتقال مې کړو یا انتقالوم صحیح شوه کلاس ټریکینګ بیا دلته زه ورسره کار نه لرم دا پرېږدم نو زورتم چی ٹرانسفر کوما خپل دا آئٹم یا انوینٹری دا کم برانچ نا کابل مین برانچ چی کل تاسو کابل مین برانچ انتخاب کو دل تا داغن روز تا بتا سو کی کم برانچ دا انتقال ہوئی زورتم چی دا یو پیر از انتقال ہو ما ننگرہار برانچ تا صحیح شوا ننگرہار برانچ تا کم آئٹم تاسو انتقال ہوئی دا فائن ان سلیکٹ آئٹم سخا ہم کولے شی دل تم کولے شی دیز کی تاسو ملٹیپل سلیکشن کولے شی دلتا یو یو دانا مجبور تا سلیکٹ زر اغلم فائن ان سلیکٹ آئٹم بارے میں کلک کو زور تم داغ دو قلم جنس چی منگ لارو صحیح شوا سلیکٹ آل میں ورطا ویلے سلیکٹ آل میں کلک کو داغ دو قلم جنس میں ورطا ویلے چی آٹ سلیکٹ آئٹمز دا دوارا ماتل تا آٹ گئی ما ته وایي کوانټیټي آن هینډ کابل برانچ کې تاسو سره لس تنې دي دي لس تنې دي ځکه ما کابل برانچ انتخاب کړو صحیح ده که چیرې زه ورته بلې برانچ انتخاب کړم مثلا بغلان کې ما ته وایي بغلان کې چی هم نشته تاسو سره ښه زه ورته وایم چې کابل مین برانچ نه زه غواړم انتقال کړم ننګرهار ته ښایي تاسو سره وایي لس لس تنې کابل مین برانچ کې شته څو دانې انتقال یې کوانټیټي ټو ټرانسفر زه ورته وایم چې یاره پنځه دانې سلور دن دین انتقال کا سلور دن دین انتقال کا دغه نه وروسته چې کله زه سیو ان کلوز باندې کلک وکړم کلاس بیا نه اساین کوم چې کله سیو ان کلوز باندې کلک وکړم دا د کلاس میسج راکوي دا زه اګنور کوم ورته سیو وی نو اوس چې کله زه راشم ریپورټ ته ریپورټ کې بیا دلته راشم سو ته انوینټری ته انوینټری کې کوانټیټي آن هینډ بای سیټ انتخاب کوم دلته اوس تاسو وګورئ یو برانچ بل اضافه شوم ته وایي چې تاسو سره ټوټل لس تنې کیبورډ دی ډیل لیټیټیوډ لیپټاپ او لس تنې سکرین دی دې کې سلور دانې چې ننګرهار برانچ کې دي د دې سلور دانې دم چې ننګرهار برانچ کې دي او شپږ دانې د دې آیټمونو انوینټری چې تاسو دا په مین برانچ کې کابل کې پراته دي که چیرې زه اوس وغواړم چې دا نو بل برانچ ته انتقال کوم دي لپاره بیا زه راځم انوینټری ته بیا ټرانسفر انوینټری باندې کلک کوم ورته دا ځل بیا غواړم په همدې شلم تاریخ مې چې دی لکه څنګه مې چې د کابل مین برانچ نه ننګرهار ته انتقال کړ دغسې مې ورته قندهار یا بغلان ته هم انتقال کړلو چی شی انتقال کړ دې ځل دې ځینې انتخاب وم دلته راځم ورته دا مې انتقال کړ او دا مې انتقال کړ ما ته وایي د دې تا سره چې دونه دونه لرې شپږ شپږ دانې چې د کابل مین برانچ کې شته زه ورته درې دانې د ده انتقالومه درې دانې د ده انتقالوم چیرته بغلان مین برانچ ته دغه نه وروسته سیو ان کلوز باندې مې کلک وکړو سیو اینی وی انتخاب کړو اوس تاسو چې کله راشي ریپورټ ته ریپورټ کې انوینټری ته کوانټیټي آن هینډ بای سایډ انتخاب کې وګورئ تاسو ته ټول مکمل ریپورټ ښیي چې تاسو سره لس انوینټری دی دشته لس تنې دشته سلور دې برانچ کې دي درې دې برانچ کې دي درې دې برانچ کې دي نو په دې شکل باندې تاسو کولی شئ چې کلاس انیبل کوي ملټیپل سایټس انیبل کوي او هغه استعمال کوي نو دا دوستانو زموږ د نن ورځې درس کې چیرې تاسو سره کوم سوال وي کولی شئ د واټساپ د طریق نه ما سره خپل سوال شریک کړئ که نور درسونه زما کتل غواړئ تاسو په یوټیوب کې دا زما د یوټیوب چینل نوم دی محمد اسلام صاحبزاده ولیکئ
او مختلف پروګرامونه تر لاسه کوي، که ډاونلوډ کولم، که کتلم، که نور دوستانو سره هم شریکوله، او که بیا هم کوم بل داسې نظر لري کولی شي د دې ویډیو لاندې تاسو ما سره زما د یوټیوب چینل کې ما سره شریک کړئ. که کوم پیشنهادي ویډیو لرئ یا د دې ویډیو په باره کې کوم نظر لرئ نو کولی شي ما سره خپل نظریات شریک کړئ. دا زموږ د نن ورځې